پروگرام چې جوړ کړی دی عبدالباری ځوانو او عبدالقیم ځوانو خلیل خان او عبدالرحمن ځوان عبدالرازق ځوان او میرویس خان لالی خان د دوی د ملګرو دغه فرمایش هر صفر صفر دا حقیاری لال مر جان دی هر صفر صفر دا حقیاری لال مر جان دی نبی کې غلام دا د پښتون نامو